السلام علیکم ګرانو کتونکو زه پریشه خان تاسو ګورو وایټ نیوز پښتو ګرانو کتونکو نن تاسو ته یو عجیب شانت کې سکو ویل کېږي چې په یو خولې درا کې وی پیغلې په سر د اوبو منګي خېو او یو خواته روانه و چې ناسا په تر غیر چاپیرا تیار شو پیغلې ورو ورو منګي خکته کړو او سترګې वड़ो माशुमानो द किताबुनो पर बस्तो वलगी दे ग्रानो कतन को द दे बस्ते ने पिंसल राव इस्तलो औ पलिकलो शुरू उकड़ा पेगले हुए चे द हिस कल हम स्कूल ता न वतले औ पलिक औ लोस न पोईता खुचारा ता गले शांत वक के सुवेल औ दायरो शकल के ये खपल शेरुना लिकल शुरू उकड़ा ګرانو کتونکو د دې ښځې نوم ظریفه جان دی او کتاب سمور دی حوالے سره وایو نو دا مقبوضه کشمیر ایوا شاعر دا د چې تروسا په کشمیری ژبه په سلګونو شعرونه لیکل دي هغه خپل ټول شعرونه د دایرو په شکل کې لیکلی دي دا دایره یو بل نه لږ شان مختلفې دي دا د ده پیغلې منفرد ژبه ده دا د دایرو په ژبه کې خپله شاعري لیکي او هغه په پیژندګلو هغه خپله شاعري وایي ګرانو کتونکو دا حیرانتیا خبره دا ده چې یوازې ظریفه جان د دایرو دغه ژبه لیکلې او لستل شي پوهان وایي چې د ظریفه جان د منفرد ژبه په ساینسي ولاړه د ریاضی دان ډاکټر شهباز خان وایي چې د کمپیوټر ژبه صفر او ایک پر بنیاد جوڑا دا تا سوچے وہ گورے نو ظریفہ ہم پر زین و زیانوں کے دائرے اور زین و زیانوں کے آغا ایک استعمال کوئی گرانو کتن کو دا مقبوضہ کشمیر پکڑ کے چند فضا کے دا ظریفہ جان پر سہر شخصیتوں نو دا رڑاو بل مشالو نا دی چے دا مقبوضہ کشمیر خلق دا اخپل منزل پلار بے لارا کی دو او ستڑے کی دو نا نبری دی ظریفہ جان پخپلو اکثر شعروں کی دخپل واقعی سندری ویلی دی هغه ځای خلکو کې ډېر مشهور ده او پر ډېر درناوی ورته قتل کیږي دې ته چې کله موقع تر لاسه کیږي نو نوې شعرونه ذهن تراشی نو دایرو په جبای لیکي ګرانو کتن کو ظریفہ جان په ډاډه زړه وای چې دا سه وخت به هم راشي چې دا دایره به هم وجب شي او دغه جبا د نړۍ د ټولو جبا نا خپلواک ده او دا شان په خپل جبا هم د ازادي درس ورکوي ګرانو کتونکو ظریفہ جان یقین ده چې هغه به ژوندۍ وي یا بمړه وي خو یو ورځ به کشمیر هم ضرور ازادیږي او د دې دایرو نه به یو ورځ جبا هم جوړیږي هم دغه به کشمیر د ازادي ورځ وي